ملګرو په دې سکرین باندې چې تاسو کوم تصویر وینئ نو دا زمونږ ډېر نږدې خپلوانو یو ډېر بهترین شخصیت او یو ډېر خالقو او ډېر تعلیم یافته لکو او ډېر ولسی خدمت والا لکو د ولس ډېر خدمت کړو اوس اوس یو کال مخکې غالبا که غلط نه یم نو سرکاري نوکر شوی وو او د خپل کار سره سره ډېر زیات مینه هم کوله دې نه علاوه د ولس هم ډېر زیات خدمتونه کړو او داسې یو شخصیت و چې سړی به ورسره کېناستو نو هسې به ورسره خوشحاله و د ډېر ښه اخلاقو خاوند و او ډېر پښتون سړی و او ډېر یو خالک و بلا تعلیم یې وکړو ټول عمر یې په تعلیم پسې تیر کړو کال مخکې په سرکاري توګه نوکر شو چې کله نوکر شو نو بیا د خپل کار سره به ډېره زیاته مینه کوله یو څو ورځې مخکې تقریبا دوه درې ورځې مخکې ټریننګ نه لاهور ته لاړو هلته یو دوه درې ورځې ټریننګ وکړو او چې کله واپسۍ کې راتله نو هائی وے باندې د خلکو د وینا مطابق ټیرو ته ډس شو او چې کومه د سره نور ملګري نو گاڑی پہ واوڑے دو دے پکے ہم وپات شو او سنور مل گری سر ہم اگے کے زخمیان شو او سب کے نور امڑ شو نو مقصد دا خبر دا دے چی نن منگا یودا سی سڑے خاور تا اس پارو چی یودا سی زبان چی زبا دا ہوئے ما چی زما کی قلنگ دے زورا ور دے نو دا با ما بدا نئی ویلی دیر زیاد پہ خپا شو ما خو بیا هم مرګ حق دی دغه واړه واړه بچی او دغه دغه کار او دغه زیار دغه چان هم پټ نو مقصد د خبرې دا دی چې دنیا پاتې ده کار څومره هم منګه دنیا له خواري وکړو کار څومره هم منګه دنیا پسې منډې ووهو او ځان کامیابۍ ته ورسو خو بیا هم دا مرګ به یو ځل لازي باید منګه مرګ هیر نه کړو په الله مې د قسمې یو داسې ځوانو چې زه تاسو ته دغه نشم ویلی چې څنګه ځوانو تاسو په دې تصویر کې به لیدلی نو ډېر زیات پہ ودرېدو ډېر زیات پہ خپه شو چې یاره څنګه څنګه خلق څنګه څنګه شخصیتونه موږ دې خاورو ته وسپارل خو بیا هم موږ پسې د لار نه شو بیا هم موږ د الله هغه یاره زموږ په زړونو کې هسې رزي پیدا شي او بس یو څو ورځې یاره بیا ختم شي زما چې زما د خپل والي سره دا خبره وکړه چې دنیا ډېره زیاته پانی ده شل گھنٹے مخ کے اگر تصویران شیئر کا او تقریبا خلق پہ اور کمنٹوں نہ کول بیا پاخر کی چے او سو گھنٹے پہ نور تیر شو ایکسیڈنٹ ہے او شو مل شو خلق تہ پتہ ول گئے دا نو بیا بدا تصویر بان ٹول کمنٹوں نہ زدسیو چے ان للہ و ان الیہ راجعون او اللہ دی وبا خا او پلان کے دی او ډیر خسړی وو نو زه به دا خبره وکړم چې دسی یو ورځ به دسی راشي چې موږ سره به هم دسی وشي نو زما په خیال چې ښه وخت تیرول په کار دي د چا زړه زارول نه دي په کار او هغه دنیا د پاره تیاری په کار دي په دې دنیا پسې خو موږ ډېرې زیاتې منډې وو سهار ورپسې وځو ماښام پورې بهر ورپسې ورک یو زما په خیال چې هر څه پانی دي هر څه پاتې دي باید موږ الله رضا کړو او هغه مخلوق سره ښه سلوک وکړو او د پیغمبر په لار باندې لاړ شو نو ډېر زیات پخې باور وکړي چې نن زه زمانن څومره خفګان کړی دی نو زه تاسو ته دا نشم ویلی په ژوند کې د سړیر د ورځې راغلي دي چې سړی خفګان ته ورسي خو بیا هم نن چې زما زړه څومره خفه دی نن چې زما زړه څومره دردېدلی دی نو زه تاسو ته ویلی نشم ځکه چې دغه دوه واړه واړه بچي وو او داسې مور او پلار شو ورونه شو هغې به تې امیدونه او تمې به تې وي او ځکه چې یو سړی ټول عمر خواري وکړي او کله کامیابۍ ته ور ورسي بیا پکې داسې یو واقعه راشي نو سړی ډېر زیات خپه شي نو دا ورځ تاسو له هم راتلی شي او دا ورځ موږ له هم راتلی شي باید خواري وکړو او ژوند فانی دی د یوې ساعت د یو ساعت د یو لحظې د یو سیکنډ اختیار موږ سره نشته نو پکار دی چې موږ بیا هغه دنیا ته تیاری وکړو تاسو به هم وایئ چې سړی نن څنګه مسالې کوي خو زه نن ډېر زیات خپه یم او دغه د دنیا حقیقت دی د مرګي د سین یوې چپې له حکو د ژوندون ساز او سامان ته خو خیال وکړه که د ځانه د زړه تور نه شو نو ګرم یم یس پوګمۍ زما جانان ته خو خیال وکړه نو ډېر زیات خپه یم ملګرو او تاسو ټولو ته خواست کوم چې دعاګانې ورته کوئ چې الله والا
جنت پیردوس ورکی او الله مور پلار لډیر زیات صبر او تحمل ورکی او الله دا بچی نه کمل او صالح راغټ کی او الله دی او تباقی خیر کی او الله دی نور خیر ټول مسلمانانو ته پیخ آباد او خاتم مریم نیوز.